وینه مینه سے بدن سے خاخش بدن سے اور کپڑوں سے بڑی بڑی قطرے دی دی سالموس کی گیا نہ کی گی درہمی بغلی صورت ہے چونی برابر دا گوتا سا دے دا کس مسا کاٹی گوتی کسی کٹی گی دا دغ برابر که دور وینه را جام شوا نبی علموزو سرا نکی گی کپڑاوی کیا بدنوی البتہ خزی والا کو مین سیز والا دے که غیوہ کتری برابر وی ہم خو وہ سوچ کا انداغ وینه مین سیز والا نا اوم وینه دے لوس والا دے بدن والا دے چی والا دے مود دیتا شرش دے درہمی بغلی یو ما چونی برابر وخی صحیح شو دا بیا مړی کې شرط نه دی ښځه دی مړی هغه سبزي په کټوي ګوتې وینه شوله کریلا دی ټینډي دی چې دی هغه وینه اوسې لږه غوته خاښه شوه ایوا کتره وینه وینې ټوله مړی چې کوي نجسوي هلته بیا درهمې بغلي شرط نه دی هلته که ایوا کتره وینې نه وي ایته هغه ټوله مړی ورسره څه کېږي نجسه کېږي صلی الله علیه محمد علیه محمد